خیال داسې ده که نه چې شعرونه درته وایم شعرونه واورئ ښه خبرې راله نه راځي بس شعرونه درته په منډه منډه وایم بیا درنه ځمه شعر واورئ چې لرې کلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمریه مړ د لوږې ښه یې خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږی ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې لکه منصور د انالحق ناره ترداره وخه د سپي په غب پسې په شا مه ګوره لاره وخه زه به د خپل ولس د حق خبره بیا هم کوم راباندې زړه مسې د خوله راله سرکاره وخه په دې د چا د مبارک خپو تلي راغلي یوه کاشوغه د دې شګې نه بیماره وخه چې نه میوه نسي او نه یې وي د سوري مزه بس داسې ونه په تیره ته برمالیاره وخه د تیرا بنګ په مړسکه کې د ټالی خوښې وي خو د انګورو د اوبو کاسه په ناره وخه وسړیا نه سړي در پسې غاپې مطلب دا چې خپل پردي در پسې غاپې چې ژوندی وې چا د نوم اخیستی نه شو خو چې مړ شوې بلا سپي در پسې غاپې منیر جانه دا د لارو کوڅو سپي دی پرېږدوه چې ځي راځي در پسې غاپې وسړیا نه سړي در پسې غاپې مطلب دا چې خپل پردي در پسې غاپې چې ژوندی وې چا د نوم اخیستی نه شو خو چې مړ شوې بلا سپي در پسې غاپې منیر جانه دا د لارو کوڅو سپي دي پرېږدوه چې ځي راځي در پسې غاپې دغه دوه شعرونه نور واورئ چې د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نهر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره شي حاجي رحمت اکبر شي غم د ځمکې ټول په اسمان نه پرېږدم دا لیونی سیرې ګریوان نه پرېږدم کېږي که د سر په بدل وبشي زړه په تا به ځینې ارمان نه پرېږدم کېږي که د سر په بدل وبشي زړه په تا به ځینې ارمان نه پرېږدم وتی له پښتو د دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم وتی د پښتو له دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم ځان لکه د لل مې د ګل سېزمه ستا په مخ د اوښکو باران نه پرېږدم وتی له پښتو د دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم سر بایلم سنګر ته ورسره ځمه زه په نیمه لار کې یاران نه پرېږدم غل پکې غل نه دی باچا پکې باچا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی د زمرودو د وطن خلک نه هر مړه شو په شور او شر کې شو پیدا په شور او شر مړه شو د رور د لاسه د پردي سړي په سر مړه شو زه لیونی د ځان ګڼم خو زما نه دی هر څه دې رانه هېر کړه غل پکې غل نه دی باچا پکې باچا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی د زمرودو د وطن خلک نه هر مړه شو په شور او شر کې شو پیدا په شور او شر مړه شو د رور د لاسه د پردي سړي په سر مړه شو زه لیونی د ځان ګڼم خو زما نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی بے نچے نشایما او ستا په تماشایما ډېر در پسې یم خپه لږ درنه خپه یمه
ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یم ای هی نو میندې کړم او که نه ساده یم شنه بنګړي شړنګ نه کوي ودا دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي ما ته چا ویلي و چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چا ننګ نه کوي تا به رانه خار خوري ما به انتظار خوري ته د ښاره نه راځې تا خو دې ښامار خوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلار خوري دغه لږ مازغه مې دې د براله خوري شنه بنګړي شړنګ نه کوي ودا دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي ما ته چا ویلي و چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چا ننګ نه کوي چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زره پیغم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې رونه رانه تاو وي بس قیسې د پلار او مور وي زمونږ کلي کې نور څه دي لیوني خلو لور وي بس چې امن وي یارانو نه دې زر وي نه دې زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونی غم به شمګور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي دغه نظم درته وایم چې پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم دې مور او پلار دی ورونه دې خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دی خویندې دې هوښیارې دي شکر دې په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا کور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یمه یا په ځوانۍ د ځانه ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلې د سره لکه ګولې په وار که جنکۍ وبوله زینه ګولې په وار که جنکۍ وبوله زینه زړونه یې ټپ شوې د خفګانه وینې یې څاڅي له ارمانه په بنګو یاد میرزا خانه وچلما راواله خماریان راغلی دینا چلما راواخله خماریان راغلی دینا پخلای مسلسل دعا دا والله کټکه ور خطا دا مورې د ځان سره لګیا دا رامداد د تیغت سړی نه د مړ بوینا رامداد د تیغت سړی نه د مړ بوینا څنګه ونه چودې څنګ زړوې کاڼې د اوسپنې د غروې پناوګۍ کې وبنوې ورمېمونۍ د وینو راغلل سیلابونه د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه دروغ دروغ رښتیا رښتیایي غیراتي
خلق ستای پیغلی لا دا سندر وایه و دا باخمونیر دا جرمنی تقرا زینا دا باخمونیر دا جرمنی تقرا زینا او جاڑی میں منی چی ما بنا لالا وینا سره منگولی وار پوار وخی و جڑا کا وینا جاڑی میں منی چی ما بنا بے شعورو د شعور جب شورو کا او ټولو خلکو د منظور جب شورو کړه دا حالات په بیا د واورو نه ساړه وي خو که موږ د تنور جب شورو کړه څلورم ځل دی چې ښکلی ورته وایم په سړي مې د غرور جبه شروع کړه یو ګنیری دی څوک لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی د قد چنار دی پلنګ لکخوار دی وسې ځواني ده وسې خاني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه یې پخله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي دا راته یاد دی ستا نوم راته یاد دی لا تر اوسه دې د زړه نه وتی نه یم یا ځکه لا تر اوسه دې د زړه نه وتی نه یم ما ته اوس هم ستا په سترګو کې ځان ښکاري د شرابو د نشې کمال ته ګوره زمري به در دم کې دړان ښکاري بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه د دغې ټولو ملګرو چې چا دغه پروګرام را جوړ کړی دی حبیب تو طاهر صاحب ته د واده مبارکي وایم او الله دې دغه ښادي بختوره کړي ټولو ملګرو خپل شعرونه ووي او زه هم کوشش کوم چې خپل شعرونه درته ووایم خو چغې په ما هم مه وښئ او تاسو هم مه وښئ چغې دغه شعرونه درته وایم چې لرې کلمې لکه د سپي په ډیرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښیې خو واښه ونه خورې لرې کلمې لکه د سپي په ډیرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښیې خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږې ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې لکه منصور د انالحق ناره ترداره وښه د سپي په غب پسې په شا مه ګوره لاره وښه زه به د خپل ولس د حق خبره بیا م کوم راباندې زړه مه سېزه خوله راله سرکاره وښه په دې د چا د مبارکو خپو تلي راغلي یوه کاشوغه د دې شګې نه بیماره وښه چې نه میوه نسي او نه یې وي د سوري مزه بس داسې ونه په تیره تبرمالیاره وښه د تیرا بنګ په مړسکه که دې ټالی خوښې وي خو د انګورو د اوبو کاسه په ناره وښه غم د ځمکې ټول په اسمان نه پرېږدم دا لیونی سیرې ګریوان نه پرېږدم کېږي که د سر په بدل وبشي زړه په تا به ځینې ارمان نه پرېږدم وتی له پښتو د دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم سر به علم سنګر ته ورسره زما زه په نیمه لار کې یاران نه پرېږدم مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د همزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پیدا یو مړون بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي
له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته کوي چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای ګو خبرې کوي کولې نو سندرې دي خدای ګو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخه یې آینه ده ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي پتلو کې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي نه درنه باچاخانه سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم که او راځه که خوښه دې وي کور یې رامعلوم که او راځه زما استانه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب په پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو سلار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ماله واده مه کوه مورې ښځې د میندې نه زامن جدا کوي نه عرفان مومن ته به دغه شعرونه ډالۍ کړمه چې لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی دې مورید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه واپسې د زړه د کوره وتی نشې په څلورو دیوالونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه و به ایمانه بې لمانه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه شنه بنګړي شړنګ نه کوي وده دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي خوند دې په ورغوي کې ګل د اترنګ نه کوي ما ته چا ویلي چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چاننګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي بې نشې نشه یمه ستا په تماشه یمه ډېر در پسې یم خفه لږ درنه خفه یمه ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یمه ای های نمایندې کړم او که نه ساده یمه ستا په سر شرطونه ږدم زه هم عجیبه یمه لر لځې که بر لځې زه به در څو شعرونه چې نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لاليه څه درته وکړمه دوران وطن قیصه لاليه څنګه درته ووایم چې څومره یم خوشحاله پکې بس د خبرو نه مې واخله اندازه لاليه د دې ولس نه مې امید د انقلاب ختم دی سره د واړو تکبیرونو ترې وزه لاليه منیر شاکره تا د خپلې برخې کار وکړو خو ما په ټپه ویښ نه کړه تا په کلمه لاليه ویلې منیره ستا قیسې ډېرې دي نیمه شپه ده زه درنه لاړم ستا هم په مخه ښه لاليه وسړیه نه سړي در پسې غاپي مطلب دا چې خپل پردي در پسې غاپي چې ژوندی وې چا دې نوم اخیستی نه شو خو چې مړ شوې بلا سپي در پسې غاپي منیر جانه دا د لارو کوڅو سپي دي پرېږدوه چې ځي راځي در پسې غاپي د نامې جامې سړی وي در بدر شي پرې مردارې حلالېږي چې نه هر شي چې غریب وي رحمتی وي هسې شی وي چې مالداره چې حاجي رحمت اکبر شي یاره دا به راته یاد نه شي شعر به راته ړمبې یاد نه شي خدایا د بلال د یو اذان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکړه
زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوزه خدایه پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي خدایه پښتانه خو کور په کور جنت ته بوزه منیر نه که ساه اخلې په سجده کې ترې واخله منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوزه خدایه د مولیانو سره ژوند مې دی څه د بلاګانو سره ژوند مې دی خپل سلام په خپله باندې اخلمه داسې د هندوانو سره ژوند مې دی خوش سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه های های کنا دومره رنګینه او حادثه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړو زلمي په سره غرمه له خوبه پاسوینه او یو دغه نظم درته وایم چې مور خو کعبه ده مور خو قبله ده مور خو جنت دی مور لوی دولت دی ورور د ملا تیر دی پلار مصور دی تر لاس او خپې دي تربور بڼې دي ای د ماما خو مثال د پلار دی ترله خو خور ده تربور خو یار دی خور که شمله ده ترور آینه ده نیا نازولې نیکه نیازبین دی نوسی نوسی خو د سر مازغه دي دا خلک ویښ کوي دوی خو وده دي یو څو رشتې دي بلا خوږې دي خو د دې خلکو سترګې ړندې دي منیر پاگل دی د هر چا خپل دی منیر که خوار دی هر چا یار دی او دغه لږ ترنم کومه سپینې سپینې مې ډېرې وې دا مې ډېرې وې یاره یا په ځوانۍ د ځان ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلې د سره لکه ګولې په وار که جنکیو بوله زینا ګولې په وار که جنکیو بوله زینا زړونه یې ټپ شوي د خفګانه وینې یې څاڅي له ارمانه په بنګو یاد میرزا خانه وچیلما راوالو خماریان راغلی دینا چیلما راواله خماریان راغلی دینا په خلای مسلسل دعا ده والله کټکه ور خطا ده مورې د ځان سره لګیا ده ورام ده د تیښتې سړی نه دی مړ به وینا رام ده د تیښتې سړی نه دی مړ به وینا دروغ دروغ رښتیا رښتیایي غیراتي خلق خلق ستایي پیغلې لا دا سندرې وایې و د بخمونیر د جرمنۍ ټقه راځینه د بخمونیر د جرمنۍ ټقه راځینه څنګه ونه چاودې څنګ زړه وې کاڼې د اوسپنې د غره وې په ناوګۍ کې وبه وې و د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه او جاړي میمونۍ چې ما بنا لالا وینا سرې منګولې وار په وار وخې وځړه کا وینا جاړي میمونۍ چې ما بنا نه اسکم خو اسکم سم لکه اوبه اسکم ښه په دې پوهېږمه ښه نه دي خو ښه اسکم تا دې الله نه وژني ستا په ژوندانه اسکم ټوکې نه دي شعر لیکل وینې دې د زړه اسکم ستا په دې کې څه کار دی
ته اسکې که زه اسکم ډېره مننه یاره څه دي سر پس سودا یما کاڼو ته لګیا یما ځان به په چا ووژنم سپینې سپینې وایما چغې وهم چرته یې غږ وکړه چې دا یما ټوکې د تلو مه کوه مړ به په رښتیا یما تور زما د سترګو دی او زه د منیر سا یما ډېره مننه